ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. عزیزانو دو جمعی منگا دا اللہ پر توحید باندے دخپل پوئی او دخپل کم علم مطابق خبر اکڑی
واضح آیاتونه د الله د کتاب مو په دې مسله باندې ولوستل. زمونږ لوستلو شوو آیاتونو نه دا پته لګي چې د تمامو انبیاو دعوت چې دی هغه د لا اله الا الله دعوت دی. ځکه چې څومره انبیای کرامو له کلمه ورکړې شوې ده د هغې کلمې دویم جز خو اگر چې د هغه نبي د نوم مطابق لا اله الا الله ادم نبی الله یا صفی الله، لا اله الا الله نوح نبی الله، لا اله الا الله ابراہیم خلیل الله موسی کلیم الله وغیرہ وغیرہ. خو اول جز د کلمې د هر نبی دی لا اله الا الله. او د هر نبی په وخت کې الله چې کم آسمانی کتابونه را لېږلي دي د هغې دا اصل فیصله ده چې کم یو سړي انسان ذات او نسب او رنگ نه قطع نظر تور دے سپین دے عرب دے عجم دے تکڑا دے کمزور دے لو دے وڑوکے دے بادشاہ دے گدا دے ودو دے دیندار دے ہر سوچ دے چچا لا الہ الا اللہ کامل مکملہ منل دا ہر مسلمان دے. او چچا لا الہ الا اللہ ندے منلے کاغا ہر چوک دے نو آغا دا اللہ دشمن دے اور آغا دا جہنم مستحق دے اغنا اللہ ناراض دے دا اللہ رضا دا اللہ دیدار دا اللہ پاک رحمتونا دا اسلام تمام تر احکامات دا لا الہ الا اللہ سره تعلق لري اور ہر نبی کے دے کلمے تبلیغ کرے رہے. تبلیغ سے مانا رسول چشا رسول دا ہر چاہ پلا ذمہ داری دا دا پیغمبر تا پیغام بر مانا پیغام رسول والا پیغام راولو والا نو پیغامبر دا اللہ دا پیغام راولو والاوی تبلیغ معنی دادا چه دا اللہ خبر مخلوق تا رسول او دا اللہ کامل او مکمل خبر چه دا اگر لا الہ الا اللہ. اس کو چینا زبانہ دا خبر کیے گئے ماں اور ہر شے پیونوی رنگ اور پیونوی ڈنگ باندے رہو وطن خوچی کل زان سر یو چور از یو درزو پتا ہو لگی چی اصل نمی دو سیز دو خوشی کی کمال نشتا پخامو گوارو آرو لسونو ٹارچ بزمن دی پلارانو با بیجلی بورتا منگوی دا ٹارچ دا لاس بیجلی نی دا با زمن پلارانو زمن مشرانو بوابستا من ماشومانو بو سراورانے کولی منگو لوگو سر کولی ایوارو بیجلی یو ٹارچ با کالونا زمن کورونو کی پروتو کار بے کولی دا سوا مشرانو کنوا اوش چتا ٹارچ واخلی دکان کی دلبن کی چکور پہوڑی بے بیٹھا کئی ٹکا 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 کلوے دا سوائی بلی گی نا دا دے زمانی اسلام ہم دا سے جوڑ شوئے دے اللہ دی کمی ہو بشے معاف کی چینا عمل دے
چینا ایمان دے چینا عقیدہ دا برانا پمنگ لے بلے دا اسلام لگی دلی لیکل پمنگ باندے دا اسلام شتا گری لباسونا جماعتونو کی منزونا پخلا باندے اظہار دا اللہ دے والی چکم سرے قبر کا سجدہ لگئی اقاہم پر ملاو انشاءاللہ یود شریک نلے وہی کنوائی خدار حال زمان دا چینا ایمان اور چینا کلمے اور چینا عقیدے سرا تعلق نلے زد اصلی کلمے دا اصلی ایمان دا اصلی عقیدے خبر کو اغا اصلی عقیدہ دا لا الہ الا اللہ دادو تمام انبیاء کرام و عقیدہ و مسلام طولا دنیا دے مسئلے دا پارا پیدا دا اور دے مسئلے دا پارا بابا کیوی چتر چو پورو دا لا الہ الا اللہ اصلی وجود شتا چینا وجودنا نقلی وجودنا لفظی وجودنا حقیقی وجودی چتر چو پورشتا حقیقی کلمے ہوئن کی چشتا حقیقی توحید منلو والا چتر چو پورشتا ہر وقت پورے با دنیا آباد ہوئی کلا چدا حقیقی اللہ توحید والا خلق ختم شل حقیقی توحید ختم شل بیاد رب العالمین دا دنیا باقی نساتی اس بڑر خلق کوئی چیزا خوشی منگا حقیقی توحید والا اسر کا دنیا آبادا دانانا زما استاپا ہوگا کی دیشی چنی آبادا کی دیشی چاہا حقیقی توحید والا خلق وی پا دنیا کے خماوتا بنو ہر یو سر پکار دے چھ کوششو کی چھ من دا حقیقی توحید منلو والا جوش والا رہن جوش لا الہ الا اللہ معنی صدا لا الہ نشتا لائق دا عبادت الہ لوکی گی فریاد اور گلو والا عبادت لائق معبود تولیشی الہ لا الہ نشتا معبود برحق الا اللہ مگر صرف اور صرف چوک دے نو دا الہ معنی دا معبود نشتا لائق دا عبادت نشتا صحیح معبود نو معبود ستوائی سچا معبود عبادت ستوائی نشتا لائق دا عبادت مگر صرف اور صرف یو اللہ دے نشتا لائق دا عبادت ستوائی ترچو پورے چھ منگو تاسو ماند عبادت زدکر نرام او بیامو پاہا مانا باندک لک عمل ایمان راوڑے نرے عمر پوری منگا صحیح و اصلی ایمان والا جوڑے دلے الہ معبود توئی معبود آغا چو چاہدتا عبادت کی دیشی عبادت سے توائی خلق ہوئی چی مونز عبادت دے رجا عبادت دا مونز رجا آہد اور زکاة عبادت دے ذکرنا عبادت دے دا قرآن تلاوت عبادت دے جہاد عبادت دے وغیرہ وغیرہ اے خلقہ دا یواز دا سیزنا عبادت نہیں دا خو افراد دی دا عبادت مونج فرد دا عبادت رجا فرد دا عبادت حج فرد دا عبادت زکاة فرد دا عبادت عبادت ستویلے کی گی بندگے تا بندگی ستوائی بندگی ویلے کی گی خبر منلو تا فرمن بردارے تا بندگی ویلے کی گی اطاعت تا عبادت و بندگی مانا دارا چھے اطاعت کول خبر منل
بندگی کول زمنگا بد اللہ خبر منو دو بلچا خبر با نشتا لائق دا عبادت مگر صرف اور صرف چوک دے اے خلقا دے فلسفے باندے جان پوئی کے طول عمر لکا رندو تا یا رندو تا چاوی لیو چی حافظ جی سے کیر خورے آگا ورطا ہے چیر جیزا خو کیر نپی جنما کیر چشیوی آگا مور نرم پیدا ہو ورطا ہوئی چی جی کیر تک سپین ہوئی آگا ورطا ہے چی سپین نپی جنم چی سپین چشیوی آگا ورطا ہے چی سپین تاسیوی لکا واورا آگا ورطا ہے چی واورا نپی جنم تات سنگئی آگا ورطا ہے چی یہ جی واورا تاسی تک سپین ہوئی لکا مرغابے بطا پیجنے آگا ورطا ہوئی چیورو جیولا چیزو خوبتم نا پیجنم اسویو تلاس داسی کر ورطا ہوئی چی حافظ جی سے بطا داسی ہو گئی حافظ جی سے داسی لاس چی پیترا کر چتا خوکا کوڑ دے گا نا بل کوگوا دیم پکی ورطا ہوئی چی نا دا نفرم ہمارے کن خیلی کین اور بطا فرق شتا که نشتا؟ خو پیجنده نا کله چه سره نپیجنی بیا گیر نوی چه دا مریکن خیلی کوگ ده نو پیمانه گیر کوگ وی پیجنی مسلمان نا پختناو کا مولا صاحب نا پختناو کا عالم صاحب نا پختناو کا 50 کالا بے جماعت کے امامت کرے یرجی مالا دکلی میمانا وخا لا الہ الا اللہ نشتا لائق دا عبادت مگر صرف یو اللہ دے یرجی عبادت ستوائی یرجی منزر دس رجاہ جو زکاة بس بیا خمن مسلمانان اے خلقا پیمان ہوا ہے دا سے مشرکان دنیا کشتری شیغا منز اللہ نا سوا بلچا لکئی جواب برکہ ہے پول ہوا ہے دا سے مشرکان دنیا کشتری چی منز اللہ نا سوا بلچا لکئی روچا بلچا لساتی حج بلچا لکئی سجدہ بلچا لگئی دور کب بس بیا بدا خلطول ٹک ٹاک دی داخل خود یا ٹول ٹک ٹاک دی بیا کلی ونی دی صرف اشاعت یا نو پنچ پریان لی ونی دی اور اہلی حدیث لی ونی دی اور نور موحدین لی ونی داخل خود ٹک دی ہمان ٹک لی نانا رورا تشریح دے غلط کرے دے چی نشتا لائق دے عبادت مگر صرف یو اللہ ہے عبادت یواز منزت نوائی عبادت یواز رجیت نوائی حج تنوائی یواز نفلو تنوائی یواز سجدو تنوائی عبادت ویلو کی گی بندگے او غلامیتا بندہ منا غلام بند دا انسان بندرے پیغمبر بندرے ولی بندرے سو تو بل بل بندرے بندہ منا من بندیو من تولی شہیو کم کار کوا کم کار مکوا دیکھستا واکو اختیار اے خلقا اے دور ملو مسلمانانو کم کار بکو کم بنکو دیکھی زماؤستا واکو اختیار مڑا دیکھی دا مولاو دا پیش امام واکو اختیار مڑا لگ دینا مخ کے پیرشا سبکو سبنکو دیکھی دولیاو واکو اختیار سبکو سبنکو دیکھی زمن دا مشرانو او دا امیرانو او دا افسرانو او زمنگا دا پلارانو او دا نکنو ہمکار دیکھی کار دا چاہدے لا الہ نشتا لائق دا عبادت
یعنی نشتا داس ذات چه داغه دی خبر منلی شي داغه دی اطاعت وکړی شي داغه دی قانون منلی شي داغه دی خبرې ته توجه ورکړی شي داغه دی وکا منلی شي مکه دی منلی شي مگر صرف اور صرف څوک دی مونږ خو صرف دی وجنه عبادت دی چې چا ویلي وي چې وکا اللہ ویلی دی چوکانو عبادت دے حج اللہ ویلی دی چوکانو عبادت دے زکاة اللہ ویلی دی چوکانو عبادت دے کم چیز چے اللہ ویلی چوکانو آغا عبادت دے نمانا دادا چے آغا یو چیز عبادت خبرہ پوئے گے سوک چپینے ہے کوئی لاس پورتا ہے الحمدللہ अलका दे खबर बांधे लगो अख्तिरो लग टाइम पे तेर के लग जान पे पोई के ला इलाहा जगरा पोला पांदेरा येरो जी पंचपुरियान लियोनी शेरी येरो जी अहले हदीस लियोनी शेरी येरो जी मुआहिदीन खल्क तवाई चितासो मुशरिकानी यारा खल्क तवाई स्तासो अकीदा खराबरा दागीर चाबीर मुसलमानान चमन न खबरी पुली पटी नदी खबा من نووی چه منا دا خراب خلق دے دا پنچپریان چه دی دا دیر خراب خلق دے دا وابیان چه دی دا دیر خراب خلق دے ولی وائی پم دی خبر ندی پوئی وی زبان یار من ترکیست ولی ترکی نمدانم زبان یار من ترکیست ولی ترکی نمدانم الہی بیایت زبانت دردحان من افسوس خبر دادا چه من در رب العالمین پا خبرو باندے نپوئیگو در رب العالمین خبری چشیدے قرآن نو زبان یار من ترکیست ولی ترکی نمدانم زماد یار جب ترکی دا اور افسوس داده چه زب ترکی بانده نپوئے گما زماد رب جب عربی دا زود عرب ازده کولو دا پارا وقت نلرما زماد رب جب قرآن دا ولی ما سر دا قرآن دا ولو وقت نشتا زمان ملاسب وی چه چورل صوبنا دنی کری قرآن لبگت نوروڑی صرف تکو باندے بیوائے دا سیورو کے مشہم چوئے ارے نبالیف باتا شورو کے دا سی بودا چشی بیا بہم امدغوائے امدغالیف باتا سا بوائے الحمد والناس بوائے پمانا باندے بیزان لپوئی یہ جلے دے پمانا زان مپوئے یہ کی دین سڑو گمراہ کی اللہ اکبر زمن درب جب عربی دا اور من پار بے باندے نپوئیگو من دا اللہ خبر قرآن دے من سا قرآن نشکا چھوئے وائیو زمن دا اللہ قانون قرآن دے من قرآن دا پار وقت لا الہ نشکا لائق دا عبادت عبادت ہوگے کی گے اطاعت تا فرمان بردارتا خبرو کولتا بندہ گیتا علماء توائی بندہ بندو پہ ہیچ یوسیس کے اختیار نشتا اختیار کرولو دا نکولو دا چادے اے خلقا نبی تا ہم اختیار نشتا چھے برنا ورطا اجازت ملاو شوے برنا ورطا اجازت ملاو شوے پیغمبر چچوائی وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى پیغمبر د ځان نه خبره نشي کوي یو ځلې یوه خبره کړې وه مدینې منورې ته چې کله خلق لاړل مدینه منوره کې داسې عادت و چه خلق با نر کجور گلان را غستل پا خجر کجور گلانو باندی بے اچول
دیتا تعبیر وائی تعبیر دے سر بیا کجورا دیر زیادہ میں وکری جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلا چدا عمل ولیدو نو ذہن کے راگلا چدا خودیر بے فیدے عمل دے اسے دا خلق زان کرے دیزے نا غلام راخلا دیزے کی اچھا دیزے نا راخلا دیزے کی اچھا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطا فرمائل کچھو دا کارنکے دیر بغرئی اللہ اکبر اگا خلق دا اللہ دا خبر منلو آلو اوی دا عقیدہ وچ لا الہ نشتا لائق دا عبادت نشتا دا فرمان بردار لائق نشتا بندہ سے ذات چی خبر امنو مگر صرف اور صرف چوک دے اوی تا پتا وچ دا اللہ خبر بمنو اور اللہ اوی دی چی وقتی اور رسولہ دا رسول خبر امنے مگر رسول خبر ذکر منو چی چاوی لی فوراً ایمان لکاری پریخو دلیل استدلال اور سروانے کرو یہ رجی دی سرخ جامع وڈی رکھی گی یہ رجی دیر خط نقصان دوشی یہ رجی زمیدار انکنا یہ رجی زمت سلوش کا لکی گی دا کار کن جی نا بس چاہو چمائی کہے صحابہ کرام ہوئے اللہ ویلی چواتی اور رسولہ دا رسول خبر آمانے دا رسول خبر چی زوک منی دا اصل کی دا رسول خبر یوازی نمانی دا دا چا خبر منی دا رسول خبر اللہ ویلی چی ہوما تچی دا رسول اللہ خبر نمانی معنی دادا چی تا دا چا خبر نمانی تو دا اللہ من کرے بعض خلق بدانگی دول ہوئی چیرا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث وجود نشتا سنت وجود نشتا بس دا اللہ کلام شتا و حدیث و سنت تا ضرورت دے دا یاد و ستداد پا خد کفر خبر آیا زکر چا اللہ فرمائی واتیو اللہ واتیو الرسول اے خلقہ دا اللہ مانے اور رسول اللہ مانے چید رسول اللہ خبر نشتا دا حدیث نشتا دا سنت نشتا نو اللہ بیا ولی وی چید رسول خبرہ چیشی نوے ناوی چوائی دو چی رسول اللہ فرمائل چدا کار مکا فوراً پریخ دلیل استدلال جواب بحث نا کال شپر میاشتی تیرش موسم ختم ش کجوری راگ لیڈری کمی راگ فصل کموش اور دو مدینی منورو بلکار ہونا اور خلقو نہ تجارتنو نئے پچرتا دا مال گوگرنو نئے دا یقوتوزا برجد کاربارو خودسیشو فقط با گنن کجو کمی روشو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا فکر پیدا شو ورطووچ دا ولی کمی روشو جی صحابہ کرام دیر پا ادب دیر پیر سرا چی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دکون رسی دانا تاویلو کنو چی دا تعبیر مکو استاد اللہ صدا کمی روشوی اللہ اکبر دا سی خلق نو اللہ اکبر دا سی خلق نو ذکر خمان گوشی دا امت لو محسنین دی صحابہ لو محسنین دیر پا ادب سرارتائی چہد اللہ رسولہ دامے وچی کی گی اگر تعبیر سر کی گی اور تاسو فرمائل چکا دا نکرے نو بس منگ پر دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرو سرو باندے دلی کلو خبر دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطوائی چہ اید اللہ بندگانو زخلو بشر یما انما انا بشرن زخستا سو پشان یو انسان یما زچے دے دنیا کم خبرہ کن آغا ٹکم کے دیشی غلطہ ہم کے دیشی زما دے دنیا خبرہ چرا آغا دا سے ما اخلے چی بیخی تاسو آئے چی کدا دے دین خبرہ دنیا پہ خبروں کے مانا غلطی کے دیشی زخو زمیندار نیما ما خطو دمر دا تجارت نو دا زمیدارے کارون نے لکلی دا وہ دنیا خبرہ
زچې د دین خبره وکم نو هغې کې لیتلال مه کوئ ځکه د دین په خبره کې پیغمبر نه خطا کېږي د دین په خبره کې پیغمبر نه غلطي نه کېږي او دا د دنیا خبره ده دې کې ما نه غلطي کېدی شي او دا مې خطا خبره کړې ده کوئ هغه الله دې نه پس خو بیا خامخا تعبیر کوئ ماله ماول ولې نه وي نو ما ته خبره وکړه که کله خبره د پیغمبر خپله خبره وي نو هغه صحیح هم کېدی شي غلطه هم د دنیا خبره وي صحیح هم کېدی شي غلطه هغه په خپله وایي چې دنیا خبرې کې زما داسې خبره مه منئ ما پوهوئ معلومیږي چې موږ د پیغمبر خبره چې منو دا د چا خبره منو د الله خبره د دې دا مطلب نه چې څوک وایي چې ضعیف روایتونو ته بس هغه موږ منو او چې کم کمزوري روایت دي منګړت روایت دي هغه موږ منو نه نه اذان له تحقیق دی چې کوم روایت د منلو او کوم روایت د نه منلو دی اذان له علم دی ښه بهرحال ما خبره کوله لا اله نشته لایق د عبادت نشتا بل داسې ذات چې د هغه خبره دې ومنلی شي مګر هغه ذات چې خبره به یې منو هغه څوک دی ما تېرو جمعو کې ویلي یو چې موږ خو د پلار خبره منو موږ خو د مور خبره منو موږ خو د استاد خبره منو موږ خو د مشر خبره منو موږ خو د مور او د خور خبره منو موږ خو د امیر خبره منو موږ خو د مشر خبره منو ملک خبره منو د امام خبره منو دا خو به موږ ګډوډ یو په خبره پوهېږې پوهېږې ورباندې که نه پوهېږې نه نه وروره یاد وساته الله خبره به مني هغې کې ستا د تللو واک و اختیار الله ویلي دي چې دا کار وکړه هغې کې به لم او ان نه لټوي هغې کې به برګ و سور سپین نه لټوي هغې کې به ولې چیرا کیو نه لټوي لہذا به پکې نه وایي الله فرمایلي دي چې دا وکړه هغې حکمتونه تاله معلوم دي بیا به یې منې که د هغې حکمتونو باندې ته نه پوهېږې بیا به یې منې د بل چا خبره چې منې نو دا به د هغه خبره نه منې دا به د الله د خبرې لاندې منې الله ویلي دي چې د پلار او مور خبره منه خو جایزه خبره الله شرط لګولی چې څه خبره لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق نشته د مخلوق خبره منل داسې طریقې سره چې د الله نافرماني پکې داسې د مخلوق خبرو منلو اجازت د الله د طرفه د مور پلار به جایزه خبره منې د مشر به جایزه خبره منې د استاد به جایزه خبره منې د امیر به جایزه خبره منې د ملک به جایزه خبره منې څه مطلب یعنی د هر چا خبره به د الله د رسول خبرې سره تلې د الله خبره به چا سره نه تلې رسول الله نه چې کومه خبره په خپلو غوږونو واوري د دین خبره د رسول الله بېشکه خبره دې په خپلو غوږونو واورېده هغه به هم د چا خبرې سره تللو ضرورت یې نشته الله ویلي دي چې پیغمبر ځان نه خبره نه کوي نوره د الله نه علاوه چې څومره مخلوق خبره منې دا به هله منې چې د الله او د رسول خبرې سره یې وتلې پلار درته وایي بچیه پاڅه لمونځ وکړه ډېره ضروري خبره ده بچیه لاړ شه دوکان ته خامخا به یې منې لاړ شه پټي ته خامخا به یې منې ډکې راوړه خامخا به یې منې سبزي راوړه خامخا به یې منې ولې دا جایزې خبرې پلار درته وایي بچیه لاړ شه نسوار راوړه نه باباجي دا خبره منلې الله نه نافرمانی ده ته زما پلارې زما خدای امیر درته خبره وکړه ملک درته خبره وکړه مشر درته خبره وکړه الله خبرې سره وتله که چېرې د الله خبرې سره دې تلل د الله خبرې سره دې تلل ضروري ونه ګڼل
ذہن حاشقی دے ہم تیر نشو اوے چھ ضرورت مرا جی زما پلار مرا جی زما استاد مرا جی زما امیر مرا جی زما مشر